د مؤمن او د ایمان د خاوند که هغه نارینه دی که زنانه ده د هغوی ژوند د عبادت نه عبارت دی. زموږ طالبانو په ژبه کې د عبادت نه عبارت دی. څه مطلب؟ دوی به ټول عمر بندګي کوي. بس کله چې بندګي مشقت شي نو دا په ځان باندې خپله دا انسان بوج کی، ورنه دا بوج نه دی. دی به بل څه کوي؟ زندگی آمد برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. ژوند خو د انسان دا بندګۍ له راغلی دی. بې بندګۍ ژوند لوی شرم دی. لکه څاروی هم چې او حیوان چې هم د فایدې نی نو په هغه مالک باندې بوج وي. څه کوي په هغې باندې بیا؟ انسان په بندګۍ باندې ښایسته ښکاري. مؤمن ته الله تعالی د بندګۍ زیور اچولی دی. غلام او نوکر او څه ته چې موږ بنده هم وایو او په عربی کې ورته عبد وایي، دی مملوک وي. مملوک دی د بل په اختیار کې وي، دی د چا ملکیت وي، رده شپه دی د هغه په کار کې وي. نو چې کله دی په خپل کار کې منهمک وي او کار کوي نو دی پې ښکلی ښکاري. حاکات هم خوشحالي، خلک هم وایي یاره دی خو ډېر ښه غلام دی، هر وخت بس د آقا په کار کې وي. نو په دنیا کې چې یو انسان د بل انسان خادم شي، غلام شي او نوکر شي، نو هغه د هغه په کار نه کولو باندې بد ښکاري او په خدمت کولو باندې ښه ښکاري. او دا عارضي بندګي ده، دا عارضي غلامي ده. انسان په خپله غلام دی نو بیا به د هغه غلام څنګه غلام شي؟ یو بزرگ دی او هغه په لاره تلو، یو ځای کې دمه کوله نو بادشاه په هغه لاره تېرېدو، نو د سر ته ځان له یو ګټه یا خښته لاندې کېښوده، په هغې سر ولګولو. بادشاه ته مخې ته پروټوکول و، د هغه مخې ته پولیس او پوجیانو وي چې هټو بچو لرې شئ. بادشاه را روان دی، ټول خلک لرې شو، دوکانونه بند شو. دغه بزرګ چې دی نو دی په خپل ځای باندې مکه شان ملاست دی او دوم نه دی ویښ دی. چا ورته ووایي بادشاه را روان دی؟ را روان به یې. پولیس راغی، هغوی ورته ووایي بادشاه را روان دی؟ را روان به یې. پوجیانو ورته ووایي دوی را روان به یې، خپل کار به کوي، لار لویه د ځي دی که نه. بادشاه دا خبره واورېده چې دلته څه چل دی، خلک را جمع دي. وی څوک دی؟ څه دي؟ وی دلته یو فقیر پروت دی د 2 ګوسو او هغه وایي چې ځي دی که نه، بادشاه دی په خپله لاره ځي، په ما څه کوي؟ او د هغه لار لویه ده نو ځي دی په هغه لاره دي که نه، تاسو ولې خلک یې سپېڅه تنګوئ؟ نه لر کېږم بادشاه ته. بادشاه یې خواله راغی، هغوی ته ویې پرېږدئ واره کوي، د ده نه زه لږ معلومات کوم، دا د څه خبرې نه خالی نه ده. چې دغه بزرګ خواته رانږدې شو، بادشاه ورته وویې وی ته څوک یې؟ وی چې څنګه مې وینې دغه یمه. وی زه دې ونه پېژندم. بادشاه ورته وی چې زه څوک یم؟ وی ومې پېژندې؟ نو وی څوک یم؟ که غلط شوی نو چې درته ووایم. وی نه یم غلط. ته په ځان غلط یې، زه په تا نه یم غلط. تا د خپل ځان پهچان نشته او زما ته ستا ښه پهچان دی. زه تا ښه پېژنم ستا نه چې ته ځان څنګه نه پېژنې دومره ښه. ته ځان نه پېژنې، زه دې پېژنم. بادشاه وی دا خو عجیبه سړی دی. ورته وی ولې زه څوک یم؟ بادشاه نه یم؟ وی نه، ته خو زما د غلام غلام یې، زما د غلام غلام یې. بادشاه وی ستا غلام څوک دی؟ زه بیا څنګه د هغه غلام یم؟ زه په خپله بادشاه یم. په دې ملک کې
ټول خلک زما رعایا او ماتخ دي. بادشاه چې دا ووایي نو هغه بزرګ ورته ووایي چې صاحبه دا خلک چې تا ته بادشاه وایي او ستا بادشاهي مني دا په خپله ومهو د هغه څه غلامان دي چې زما غلامان دي، ځکه ستا بادشاهي مني. زه ستا بادشاهي څنګه ومنم چې ته په خپله غلام یې، نو ته څنګه بادشاه شوې؟ او که چېرې ته په صحیح معنو کې بادشاه وې نو په ما باندې دا لازم وه و اولو الامر منکم، په اولو الامر کې ته راتلې نو ما به ستا اطاعت کولو، ځکه ته به بادشاه وې، خو ته بادشاه نه یې. ورته وی زه څنګه بادشاه نه یم او څنګه ستا د غلام غلام یم؟ ورته وی زما نفس زما غلام دی، نفس چې دی دا زما غلام دی. بزرګ ورته وی او ته په خپله د نفس غلامې، هر وخت د نفس په خوښه باندې چلېږي. نفس چې درته څه وایي ته هغه کوې، څه کار نه او ته پې خوشحالېږي. دا خو د نفس خوشحالي ده، د الله رضا خدا نه ده، د الله خوشحالي خدا نه ده. دا ته چې څه کوې؟ دا زمونږ د حکمرانان غریبانان دی مو په حق او په سچ باندې د نفس غلامان دي. دا ټوکې دي، ډرامې دي، یو بل سره چې کوم کانې کوي. ملک هغه ځای ته ورسېدو، هغه ځای ته ورسو چې د هغې نه پله بله بیا د تنګ دستی او د غربت بله کرښه نشته. او دی هغه خپل انانیت وخوړل، خودپسندی وخوړل، د یو بل پرزولو را پرزولو وخوړل چې دی زه راوبغوم، هغه بل وایي چې زه دی راوبغوم. څه چلو شو؟ حکومت بدل شو. اکه حساب دی د خر مثال دی، بس کته پې بدله شوه نو راغه حساب دی. بس د نفس غلامان دي. وی ته زما د غلام غلام یې، ځکه نفس زما غلام دی، ته بیا د نفس غلام یې. بزرګ وی د ده نه چې څنګه یې دا ووایي نو بادشاه وی د ده نه خوا نه مه ځئ، دا خو ډېر لوی سړی دی، واقعي زما یې سترګې وغړولې. هغه به پوه شو، هغه خلک دی اوس نه پوهېږي. نو اصل کې انسان الله تعالی عبد مملوک پیدا کړی دی، دی په ملکیت کې دی، دی د الله رب العزت په ملکیت کې دی. بندگی به دی کوي، دی به په بندګۍ ښه ښکاري. کله به بندگی کوي، څومره به بندگی کوي. دا 5 منځونه په کال کې یو میاشت روژې او په صاحب استطاعت او د لارې د خرچې چې څوک طاقت لري په هغې باندې حج او د خپل مال نه د مالداره یا د هغه چا چې صاحب نصابي د هغې زکات. دا خو د عباداتو یو څو اقسام دي، ورنه د دې نه علاوه د مؤمن بنده د ټول ژوند چې دی نو هغه بس صرف او صرف عبادت دی. هر څه کې به دی بندګي کوي، په لاره ځي دی به بندګي کوي، جماعت کې خو به خود بندگی کوي، بازار کې به بندگی کوي، د ورځې به بندگی کوي، د شپې به بندگی کوي. او دومره اسانه بندگی ده، دومره اسانه، ډېره اسانه ده چې ځان ته څوک ګرانوي نو انتهایي ډېره ګرانه ده، چې اسانه یې ډېره اسانه. زه د دې مثال د مونځ ورکوم. د مونځ څوک چې په مونځ باندې عادت نه وي، عادي نه وي، د مونځ عمره بوج په هغه باندې د بل شي نه وي، یاره بیا به اوس مونځ کوو نو ځان پټ را پټ کړي. او چې دې سره عادت شي، بعضې خلک خدای دې هدایتو کې ټولو مسلمانانو ته موږ له دې الله رب العزت د صحیح عبادت توفیق راکړي. نو چې څوک عادت دا بیالماده چې وي نو دی بیا هم چې دک شان لوی شي او مشران شي او د مونځ عادت نه وي، بس هم دک شان ژوند تیری، هر څه ورته وایې کوي، درله خو مونځ نه کوي. نو هغه څوک چې بې المازه وي او دا مزدورۍ کوي که نه، او دا ګاډي چلی، ټرکونه چلی، ټول نه یادوم، مزګزار اوس الحمدلله مؤمنان مسلمانانو کې د مونځ عادت الله تعالی ډېر کړو، الله دې د دې نه هم سیوا کړي. چې کوم خلک مونځ نه کوي، یا لکه بعضې علاقې دي زمونږ په ملک کې چې هغوی مونځ ډېر کم خلک کوي، یا دلته کې بعضې خلک دي ګاډي چلی، یا یې دوکانونه وي، یا یې ریړې وي، ګاډی وي، یا مزدورۍ کوي، ډېر سختې سختې مزدورۍ کوي، دومره سختې مزدورۍ کوي په دې اوړي کې او په دې ګرمۍ کې، په دې نور کې، هغه ډېر سختې سختې مزدورۍ کوي.
چې موس کوي هغه خو څه بل شان دي د هغه هغه مزدورۍ د خولې نه قربان شي ځکه چې هغه خو ډېر ګران کار هلته هم کوي دلته ورسره موز هم کوي او موز ګران کار نه دی هسې زه یو خبره کوم چې چا کار کړی دی په دې پټو کې تماکو کې بچی ماتول ګران دي او که موز ګران دی هغه ډېر ګران کار دی په تماکو په منځ باندې بنده په دې ورځو کې نشي تېرېدی داسې بد حال دی جوارو ته وګوره ګوډ وګوره ګوډ څومره لو ته وګوره په د غنمو زمونږ یو امیر صاحب هغه چا لو کو داسې مخامخ نو ما ته یې وی صاحب ډېر ښه شی دی دا لو خو چې بنده سره لور نه یې هسې ناست دی نو ما لو به درله څوک کوي هسې ښه شی دی چې بلې کوي ګران کار خو دغه کارونه دي مونځ خو ګران نه و دا ده ته ناموز څه ګران کو دته خپل نفس او شیطان دا یې ورته دومره بو بلا کړه ګران یې که ورته من هر نه بندگی خو بس همدغه بندگی ده بنده به څه کوي نور یو عالم عجیبه نکته لیکلې ده وایي د ورځې شپې څومره دعاګانې چې راغلي دي په حدیثو کې یا په کتابونو کې یا د سلفو نه د دې ټول مراد او مقصد څه دی چې بنده د الله رب العزت په بندګۍ کې مکمل راشي لکه چې ډوډۍ خوري نو یو هغه څوک دی چې روټۍ خوري نو شوري هم په ګپ شپ کې او ختم هم په ګپ شپ کې نه په بسم الله باندې شروع کې نه په الحمدلله باندې ختم کې په خبرو کې شروع کې په خبرو کې ختم کې بیا ټیشو راواخلي او هغه غوړې ګوتې هغه په هغې باندې صفا کې وی خو سټه خو څنګه به سټي هغه کلمه نه وویلې بس بیا کې دا د ډوډۍ وه بل خواته هم دکه شان د ده په شان خوراک حیوان هم کړی دی هغوی ته ونډه وشوه نه هغه مکلف دی نه کلمه وایي نه په اخر کې الحمدلله وایي بس هغه ونډه وخوړه هغه خور ته ودرېږه وعلى برکت الله او بعضې روایتو کې راغلي دي چې علا پکې نشته صرف برکت الله دی په نوم د الله شروع کوم او برکت د الله غواړم په برکت د الله سره چې الله پکې برکت واچوي د دا ووې او داسې بزرګانو باره کې ما اورېدلي دي چې هغه زمونږ مشرانو خود لیدلي وو هغوی به وې چې داسې صاحبان موږ لیدلي دي چې د نوړی سره به هرې نوړی سره به الحمدلله وې او د اوبو هر ګوټ سره او د چای هر ګوټ سره به الحمدلله وې هر یو ورنه داسې لازم نه وه هر یو سره خو هغوی به داسې کول بیا چې خلاصه کې الحمدلله ووایي نو ده په دې ذکر سره څه وکړو دا الله یاد کړو د الله بندګي وکړه الله وایي دا زما بنده دی وګوره زه ورته یاد یم د ده په ډوډۍ په شروع کې هم یاد کړم په اخر کې هم یاد کړم بیا چې مونځ له راغی خو خود بندګي وه یو اتروشه وکړو هغه وی الحمدلله بل ورله جواب ورکړو یرحمک الله دواړو د الله د بندګۍ اظهار وکړو یو وی الحمدلله چې الله مې په ذهن او په ذهن باندې او په زړه باندې فراخي راوسته په دې اتروشي باندې بل وی یرحمک الله تا باندې دې الله رحم وکړي هغه ورله بیا جواب ورکړو یهدیکم الله ویصلح بالکم الله دې تا ته هم هدایت وکړي او ستا حال دې الله ښه کړي دی چې اوده کېده مومن که نارینه وي که زنانه وي نو وی اللهم باسمک اموت واحد دکه ځای کې بیا د الله رب العزت نوم واغسته په هغې باندې اوده کېږي بیا چې پاسېد الحمدلله الذي احیانا بعد ما اماتنا والیه النشور داسې ورپسې زه دعاګانې دي چې او داسې یو که حدیث کې راځي نو د حدیثو دغه یو دعا ده اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی دا یو وی هر څه کې د حمد وی ذکر کوي او د الله د بندګۍ اظهار کوي
او پکار هم دا ده چې موږ د الله د بندګۍ په هر ساعت باندې اظهار وکړو موږ د الله بندګان یو موږ د بندګان یو یا الله موږ د بندګان یو الله څومره رضا کېږي او څومره څه انسان له ورکوي په دې باندې دغه احساس دپاره د دغه اظهار دپاره او د دې خبرې د ترتیب جوړولو دپاره دا مجالس وي ښه